बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ज़ेम स्तासो कोरबा मोहम्मद हुज़ैफ़ा तासो गोरे करंट अफेयर्स प्रोग्राम नन सबा PTV नेशनल पे खबर बांधे ग्रानो कतुन को नन बमुंग खबर अतरे कऊ द एक्साइज डिपार्टमेंट खैबर पख्तूनख्वा हवाले सरा अगुई च इनिशिएटिव्स दी अवाम त फैसिलिटीज़ वर्क कई च फैसिलिटेट कई है दे हवाले सरा मुंग सरा नन ग्रान मिलमा मौजूद दे एक्साइज एंड टैक्सेशन ऑफिसर रहमानुद्दीन सर तासो ता प्रोग्राम के हर कले वयू सर दा हुआ है कि दा एक्साइज एंड टैक्सेशन डिपार्टमेंट खैबर पख्तूनख्वा मैंडेट सदे सूबे के अस्सलाम वालेकुम जमुंग डिपार्टमेंट पूरा नुम दे एक्साइज टैक्सेशन एंड नारकोटिक्स कंट्रोल डिपार्टमेंट नो दे के मुंग बेसिक दगच दे यो मुंग गाड़ो रजिस्ट्रेशन को हर किस्म तक गाड़ी मुंग रजिस्टर को ऑल ओवर द प्रोविंस जमुंग हर डिस्ट्रिक्ट के दफ्तरी दी दे एक्साइज वाला नो आगे के द गाड़ो रजिस्ट्रेशन यो मुंग को बला दे के टैक्सेशन दे के प्रोविंशियल चिकम टैक्सेस दी प्रॉपर्टी टैक्स शो प्रोफेशनल टैक्स शो टोकन टैक्स शो और टोबैको डेवलपमेंट सेस शो नो होटल बेड टैक्स शो दा टैक्सेस मुंग कलेक्ट को ऑल ओवर द प्रोविंस देने अलावा मुंग सारा नारकोटिक्स कंट्रोल दे कि मुंग नारकोटिक्स सीजर्स को आगे प्रोसिक्यूशन को और नारकोटिक्स सीजर्स को मुख्तलिफ इलाकों के सूबे के देने अलावा मुंग सरा मोटर व्हीकल बारगेन्स वाला चिकम लाइसेंसिंग दे आगा मुंग सरा दे मोटर व्हीकल चे सुमरम बारगेन्स दे वो मुंग लाइसेंस वर्को और हर काले अगर रिन्यू कई देने अलावा द रियल स्टेट एजेंट्स दी चिकम पा आम जबान के वता प्रॉपर्टी डीलर्स वाई नो आगे लाइसेंसिंग हम जमुंग सरा दे आगे तमुंग लाइसेंसेस वर्को और हर काल आगे रिन्यू कई नो दा जमुंग द डिपार्टमेंट ओवरऑल मैंडेट थे और दे बांधे मुंग यो एक्साइज एंड टैक्सेशन ऑफिसर चाहिए अगर सर ड्यूटीज खपल अगर डिस्ट्रिक्ट के चिरता पोस्टेड हाँ एक्साइज एंड टैक्सेशन ऑफिसर ETO चिकम भी दा दे जिला के द एक्साइज डिपार्टमेंट हेड भी नो अगर तो यो खुदा दे छे अगर मोटर रजिस्टरिंग अथॉरिटी भी मतलब दा दे छे गाड़ी ची यो रजिस्टर की नो फाइनल अप्रूवल फाइनल सिग्नेचर चिकम दी ETO वर कई देने अलावा डिस्ट्रिक्ट चिकम दे टैक्स कलेक्शन टारगेट मिलाउशी नो आगे आगे टारगेट पूरा कवल आगा रिस्पॉन्सिबल ETO भी नो मतलब दा दे छे जिले पर लेवल बांधे चे जमुंग सुमरम फंक्शंस दी आगे अल्टीमेट फाइनल अथॉरिटी चिकम दे आगा ETO दे और आगा चिकम दे टोल करूनो दे टोल टारगेट्स दे दपारा और इसके अलावा दे सुमरम रेगुलेटरी जमुंग फंक्शन दे दपारा आगा रिस्पॉन्सिबल भी तासो द रेवेन्यू मेन को द एक्साइज एंड टैक्सेशन चे जब पोई शुमा रेवेन्यू जनरेशन डिपार्टमेंट दे तासो सुमरा टारगेट तासो त मिलावीगी सुमरा तासो कंप्लीट कहो रेवेन्यू जनरेशन के या बिलखसूस चे तासो खपल जिले खबरों को जमुंग पूरा केपी डिपार्टमेंट खबरों कमा जमुंग तकरीबन 7.5 to 8 बिलियन पर ईयर जमुंग टारगेटी और अल्हम्दुलिल्लाह पिछले द्वदरी काल नमुंग आगा चिकम दे अचीव को लगी आयु और दे काल हम द 6 मंथ्स चिकम टारगेट दे आगा मुंग अचीव करे दे डिपार्टमेंट और जिले हवाले सरकज खबर हो कम नमुंग चिकम दे जिले ता ऑलमोस्ट 19 करोड़ चिकम दे टारगेट मिलाओ दे और 6 मंथ्स वाला अल्हम्दुलिल्लाह मुंग अचीव करे दे और मुंग लगी आयु छे फर्दरम चेदा पूरा काल 30 जून बांधे चेदा फाइनेंशियल ईयर कंप्लीट शीनो चिमुंग दा टारगेट अचीव को तासो चे दा नारकोटिक्स खबर ओकड़ाला नारकोटिक्स तासो सीस को चे नारकोटिक्स सीशी देना पस तासो सब प्रोसेस देना पस तासो सको हाँ नारकोटिक्स सीजर न बाद यो हो दे द एक्यूज चिकम भी दामुंग मतलब दादे चे हवालात के मुंग बन कड़ी ऑलरेडी आगे ने अलावा दे मुंग प्रोसिक्यूशन भी स्टार्ट की गई आगे चालान जमा की गई ठीक शो आगा मुंग अदालत तपेश को आगे न बाद फर्दर चिकम आगे प्रोसिक्यूशन प्रोसेस भी आगा स्टार्ट की गई नो एक्यूज चिकम भी आगा जानता यो डिफेंडेंट यो वकील चिकम दे आगा दग की जब डिपार्टमेंट तरफ ना मुखबल चिकम गवर्नमेंट प्रोसिक्यूटर्स भी आगा पेश की गई नो दगा से आगे केस वाला फर्दर प्रोसिक्यूशन की गई ना दा चे प्रोसिक्यूशन की गई दे के तासो तत्सा हर्डल जी अक्सर चे मंशियात फरोशी अगुई ता सजा मिलाउशी या बरीशी देखी हो डिपेंड कई दा केस सुमर मजबूती
और अगे ने अलावा चिकम FIR शेवी और अगे चिकम सुमरम अगा रिक्वायरमेंट्स ही अगा पूरे शेवी का ना नो का अगा प्रॉपर्ली शेवी नो खबिया खु कन्विक्शन उशी ओ का आगे की सलग देर लीगल लूप होल्स पाते शेवी नो बिया अक्सर अगा अगता बेलम मिलाउशियो इवेंचुअली अगा चिकम दे एक्विट शी नो बहरहाल दी की कन्विक्शन रेट आई थिंक 50% या अगेन अबाउ द माता एग्जैक्ट फिगर्स को पता नहीं दी को ऑलमोस्ट अबाउ 50% दे जमा पर ख्याल सही दे और दा चे तासो चे वकीली दे द एक्साइज डिपार्टमेंट वाला आ लीगल एडवाइजर तासो सातो या तासो खपल स्ट्रेंथ बांधे भी दा जमुंग चिकम दे लीगल एडवाइजर्स भी आगा हायर को बकायदा और अगेन अलावा फॉर एग्जांपल यो डिस्ट्रिक्ट दे अगे के लीगल एडवाइजर नहीं नो बिया चिकम डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नीज भी गवर्नमेंट चिकम ऑफिशियल्स दी डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी नो आगा चिकम दे मुंग पर बिहाफ बंदे आगा पेश की गई अदालत के सही दे दा केपी एक्साइज डिपार्टमेंट चे दे के स डिस्टिंक्शन दे बलो सुबोना स फर्क दे या यो शाने वर्किंग दे पावर्स के या वो चीजों के रूल्स एंड दा रेगुलेशंस ऑलमोस्ट सेम वर्किंग डे टोल एक्साइज डिपार्टमेंट्स वाला मुख्तलिफ सूबों वाला जमुंग चिकम बेसिक रजिस्ट्रेशन हवाले सर चिकम जमुंग पेरेंट ला चिकम दे आगा मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस 1965 दे नो आगा टोल सूबो आगा ऑर्डिनेंस अडॉप्ट करे दे खपल खपल सूबे के और खपल सूबे पर कंटेक्स्ट बांधे आगे के चेंजेस करी दे अगर से प्रॉपर्टी टैक्स हवाले सर जमुंग अर्बन इमूवेबल प्रॉपर्टी टैक्स एक्ट 1958 दे नो आगा चिकम दे टोल सूबो अडॉप्ट करे दे keeping in view their चिकम लोकल दगा दे कंटेक्स्ट दे सूबे वाला नो आगे की फर्दर आगे चेंजेस कई हर काले फाइनेंस एक्ट के देखी मुंगा रेट्स फॉर एग्जांपल सेवा को या कमो नो आगे की मुंगा चेंजेस को हो बहरहाल ओवरऑल चिकम फंक्शंस दी एक्साइज डिपार्टमेंट वाला ऑल ओवर द पाकिस्तान अगा ऑलमोस्ट सेम दी रजिस्ट्रेशन गार्डो रजिस्ट्रेशन प्रॉपर्टी टैक्स कलेक्शन और मुख्तलिफ सूबाई टैक्सेस और नारकोटिक्स कंट्रोल नो दा ऑलमोस्ट सेम दी पूरा सूबो दा से कुम सेक्टर्स दी चे अगुई टोलो ना ज़ाद रेवेन्यू जनरेशन के तासोता हेल्प कई देखिए खुदा दी चे प्रॉपर्टी टैक्स के खास करके चिकम इंडस्ट्री फॉर एग्जांपल केपी की हो इंडस्ट्री लग कम दा एज कंपेयर टू पंजाब या नूर सिंध हवाले सरा बहरहाल अगी ने चिकम टैक्स राजी नो आगा यो बिग चंक जोड़ीगी अगे ने अलावा दा चिकम कमर्शियल एक्टिविटीज की फॉर एग्जांपल शॉप्स थी मार्केट्स थी नो और देना चिकम जमुंग द टैक्स राजी आगा यो ख चंक जोड़ीगी जमुंग ओवरऑल टैक्स कलेक्शन वाला तासो दा टैक्स कलेक्शन चेको दे के तासो ट्रांसपेरेंसी सरंग इंश्योर को चे फेयरनेसी टैक्स कलेक्शन दे के हो दा दे चे with the passage of time मुंग डिपार्टमेंट के डिजिटाइजेशन रवान दे मुंग दे बांधे कोशिश को खास करके करंट चिकम जमुंग मिनिस्टर दे जमुंग सेक्रेटरी साहब दे प्रोविंशियल गवर्नमेंट दा फोकस दे चे ट्रांसपेरेंसी राशि थ्रू डिजिटाइजेशन नो मुंग चिकम दे मुख्तलिफ किस्म ता टैक्सेस चिकम दी अगा कोशिश को ची यो हो ऑनलाइन शी डिजिटाइज शी और टैक्स पेयर चिकम दे अगा घर बैठे कोर न चिकम दे आगा थ्रू मोबाइल ऐप आगा चिकम दे टैक्स दग की जमा की नो टोकन टैक्स चिकम दे जमू ऑनलाइन शेवे दे 10 तक ऐप दे आगे बांधे चे दे हर यो कस खपल गाड़ी वाला टोकन टैक्स चिकम दे घर बैठे जमा कवेशी दगा से प्रॉपर्टी टैक्स बांधे हम कार रवान दे चे आगा दगशी ऑनलाइन शियो कस कोर न चिकम दे टैक्स जमा कवेशी दगा से मोटर व्हीकल रजिस्ट्रेशन दे आगा आगे की हम दे 10 तक ऐप दे आगा गश्ता चे आगा घर बैठे चिकम दे गाड़ी रजिस्ट्रेशन कवलेशी नो थ्रू डिजिटाइजेशन थ्रू द अडॉप्शन ऑफ आईटी जमुंग दा कोशिश दे चे दे के ट्रांसपेरेंसी राशि और चिकम दे दा करप्शन या नोर चिकम दगा से एम्बेजलमेंट दगा शेवने चिकम दी दा सुमर मुंग ज़्यादा ख़त्म कवले शुरू दा ख़त्म शे दा दस्तक ऐप तासो खबर उकड़ला दा दस्तक ऐप चे दे के तश गाड़ियान और रजिस्ट्रेशन दे या बाइक्स रजिस्ट्रेशन हम दे देखिए हर किस्म ता बाइक्स इंक्लूडिंग बाइक्स गाड़ी हर किस्म ता गाड़ो रजिस्ट्रेशन यो कस उस बाइक रजिस्ट्रेशन बांधे सुमरा खर्चा राजी और बाइक उस बुक दे या कार्ड दे दा लग हुए हाँ बाइक रजिस्ट्रेशन दा डिपेंड कई चिकम दे वाला दे बार्गेन रसीद भी आगे के सुमरा आगे प्राइस मेंशन शवे नो आगे वाला 1% जोड़ेगी
नो मतलब दादी के यो बाइक 2.5 लाख दे नो 1% दे 2500 रुपए शो वर सरा नोर स्मार्ट कार्ड चार्जेस और नोर चार्जेस जमा के नो आगे 5-6 हज़ार तक और ऐसी फीस है और कयो बाइक फॉर एग्जांपल 1 लाख रुपए बारगेन रसीद की कीमत देनो आगे बलक कम शीनो दे के वेरिएशन राजी हो एवरेज कजो वायम नो 5,000 नो 19,000 पूरे द यो बाइक रजिस्ट्रेशन फी भी नो और दा रजिस्ट्रेशन दस्तक ऐप की दा रजिस्ट्रेशन दस्तक ऐप की कीगी और पल चिकम डॉक्यूमेंट्स के पार्टिकुलर्स भी अगा बयो कस चिकम दे अगा एंटर की अगे दस्तक ऐप की और फाइनली ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स सबमिशन दे पर बदे यूजल दफ्तर ता विजिट की सही दे मतलब टोल बाइक रजिस्ट्रेशन या गाड़ी रजिस्ट्रेशन से दे दा टोल पर दस्तक ऐप बांधे की दे न पस बा एक्साइज ऑफिस तजी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट सरा ब्या बच्चा प्रोसेस की बस वर्ता कार्ड बचरंगे मिलावी की कार्ड ऑटोमेटिकली दस्तक ऐप ना अगर यो अगर नंबर अलॉट शी रजिस्ट्रेशन नंबर अलॉट शी नो आगा आफ्टर अ मंथ चिकम दे स्मार्ट कार्ड राशि ऑफिस ता नु चिकम कंसर्न कस दे अगर सर मुंग राब्ता को और आगे राशि दफ्तर ना कलेक्ट और दा चे यो कस दे अगर तक कार्ड उस्ता सो इशू को गाड़ियानो में कार्ड इशू की गया जी बिल्कुल हर किस्म का गाड़ी मोटरसाइकिल ट्राई व्हीलर एवरी टाइप ऑफ व्हीकल ओ स्मार्ट कार्ड स्टार्ट शिवी दी जड़े कॉपी सिस्टम चिकम दे आगा खत्म शिवे दे उदा यू नवे दगा दे चिदल तक और दा जोड़ बुक्स से ओनर सराई अब जमा कई अगा बच्चा प्रोसेस ही देखिए दादी ची जोड़ बुक्स हम वैलिड दी और इन केस अगर ट्रांसफर कई बल चाहता ट्रांसफर कीगी और या दे वाड़ी चिदा बुक्स बजाय माता स्मार्ट कार्ड मिलोशी नो अब ऑफिस तराशी दल तक अप्लाई हो की नो अगर बुक ब कैंसिल शी और दता ब स्मार्ट कार्ड मिलोशी अच्छा बुक ब जमा कई बिया जी बुक ब जमा शी सही दे दा डिजिटलाइजेशन चितासो खबर ओकड़ला चितासो डिपार्टमेंट के रवान दे थ्रू दस्तक ऐप या अदर मींस चे दे के टैक्स कलेक्शन या सर्विस डिलीवरी के टैक्स कलेक्शन के बेसिकली सरंग इंप्रूवमेंट रागले दे या आया रागले उम दे या उस वर्किंग स्टेज के दे दाखो इनिशियल स्टेज के दे और देखिए लग अवेयरनेस हम ज़रूरत दे दकची मुंग दल तक इनिशिएटिव्स वालू और मुंग खपल चिकम वसाइल दी आगे मुताबिक आगे दगो को एडवर्टाइजमेंट को आगे पब्लिसिटी को हो डेर खल को आगे बारी की पता नहीं ले मैन आगे बारी की पता नहीं नो दा सुमरा ज़्यादा ची अवेयरनेस राजी अवेयरनेस मुंग कोशिश को दे बारे के नो खल को तब डेर पता लगी नो डिजिटाइजेशन द वजह फ़ायदाश्ता ट्रांसपेरेंसी रवाना दा और खल को चिकम द फीडबैक मिलावीगी नो आगावी ची दा यो डेर खद गदे इनिशिएटिव दे द गवर्नमेंट वाला नो बारल रो बदा अडॉप्ट कीगी टोल खलक बदे बारे के अवेयर शी नो रो बदा शे चिकम दे सरंग तासो वेल जे दाबा रो अडॉप्ट कीगी कना द डिजिटलाइजेशन दस्तक ऐप सही खबरों हम दा वेले जमुंग आवाम तो दुमरा मोबाइल और दे डिजिटल चीज़ों दुमरा नहीं पता खो ब्या बाय हैंड कलेक्शन से की टैक्स वाला अगर के तासो ट्रांसपेरेंसी सरंगे इंश्योर को लेट से तासो यो इंस्पेक्टर सब इंस्पेक्टर लाड़ो टैक्स कलेक्शन था देखे ट्रांसपेरेंसी तासो सरंगे इंश्योर को हाँ देखिए द्वद्रे तरीके दी यो खुदा दे चे मुंग यो हर ऑफिस के कंप्लेंट सेल भी अगर नंबर ही मुंग वर्कड़ी भी मोबाइल नंबर है ओपीटी सेल नंबर ही मुंग मुख्तलिफ ज़यूनों के पब्लिसाइज करी दी एडवर्टाइज करी दी नो दा शहर के मुख्तलिफ ज़यूनों के दी मुंग बैनर में लगोली दी नो तो फॉर एग्जांपल चाहता दे बारी के एतराज़ भी जब स्टाफ हवाले सरा या टैक्स रेट्स हवाले सरा नो आगा इन बंदे कालम कोलेशी ऑफिस ता विजिटम कोलेशी टीओ सरा मिलावे देम शी नो मुंग कोशिश दाई चगी कंप्लेंट चे दे एज सून एज पॉसिबल एड्रेस को देने अलावा जमुंग हाई अप्स चिकम दी सेक्रेटरी साहब हर मंगल बांधे आगा पब्लिक ता अवेलेबल वी खपल ऑफिस के हर ट्यूसडे पर नो आगा अवेलेबल वी और आगा चिकम दे कंप्लेंट्स और आगा चिकम दे आगा एंटरटेन कई और देने अलावा डिजिटल मीडिया हम यूज़ को उस 21 तारीख बंदे बो इंशाल्लाह सेक्रेटरी साहब चिकम दे आगा बा फेसबुक केपी एक्साइज कम फेसबुक पेज दे आगे बंदे बा ऑनलाइन राजी और कंप्लेंट्स ऑनलाइन आगा खली नो मुंग दे मुख्तलिफ तरीकों सर मुंग कोशिश दाई चे दा चिकम मैनुअल चालान्स दियो मैनुअल द स्टाफ चिकम इशू कई खल को था चे दे के कंप्लेंट्स कम न कम भी और दे के ट्रांसपेरेंसी इंश्योर को और तासो दा इंटरनल अकाउंटेबिलिटी ची दा तासो सरंग इंश्योर को स्टासो ऑफिस दे कोहाट के तासो अल्ता ईटीओ यो इंटरनल अकाउंटेबिलिटी ट्रांसपेरेंसी से प्रोसेसिंग
خاطی طریقې کار دی چې مونږ خو د کمپلینټ سیل والا یو طریقې کار دی چې مونږ کوشش دی چې خلک چې چا کمپلینټ راځي نو هغې باندې ایکشن والو کم سټاف اگینسٹ دغې نو هغې باندې ایکشن والو. دې نه علاوه پاکستان سټیزن پورټل باندې هم مونږ ته دغه راځي خلک چې کوم دي کمپلینټس کولی شي نو هغې باندې مونږ ایکشن خلو. دې نه علاوه زمونږ هائی اپس چې کوم دي دې بارې کې ډېر ویجیلنټ وي او کوشش دا یي چې مونږ د خلکو ته کمپلینټ نه او د خپل سټاف مونږ باقاعده میټینګز هم راغواړو منثلی او بای ویکلی میټینګز هم راغواړو نو هغې کې هم دا خبره مونږ بار بار کنوی کوو چې چاته ایشو نه وي چا والا کمپلینټ نه وي کمپلینټ چې کوم جینون کمپلینټ وي هغې باندې مونږ خامخا ایکشن اخلو. ته تاسو مین چې مس یوز اف اتھارټي کیږي دا فیلډ سټاف کې کیږي. فیلډ سټاف تاسو څرنګه مانیټر کوو چې څوک فیلډ باندې کار کوي؟ ښه فیلډ سټاف دا دی چې دغه دی دا چالانس چې دی ایشو کوي پهله خو مونږ دا دی چې مونږ د چالان زمونږ اپروول سره ایشو کیږي. مونږ پهله ګورو چې باقاعده ریټس اکارډنګ ټو د ریټس چې کوم دي دا چالان ایشو شوي دي هغې نه بعد مونږ ګورو چې دا چالان چې جمع شوي دي اکارډنګ ټو د ریټس جمع شوي دي باقاعده. هغې نه علاوه مونږ مختلف چې کوم ټریډر یونینز دي هلته کوهاټ کې هغې سره منثلی بیسس باندې ملاقاتونه کیږي. مونږ دا ګورو چې چېرته کمپلینټس خو چا والا نه دي چا والا ایشوز خو نه دي روان نو بار بار مونږ دا شی هغې ته کنوی کوو که چاته داسې څه کمپلینټ وي چې یا آفس ته راشي یا انانیمسلی مونږ سره رابطه وکړي تھرو اور فون نمبر تھرو اور پی ټي سی ایل نمبرز نو بیا مونږ دا انشور کوو چې دا سټاف والا ایشوز نه راځي خلکو ته. اچھا داسې به ومي چې فالس کمپلینټ کیږي که نه یو شهري دی هغه انسپیکټر سره سب انسپیکټر سره نه لګي یو غلط کمپلینټ وکړي فیک کمپلینټ وکړي هغه بیا تاسو څرنګه سټینډ اخلو خپل هغه کس باندې؟ ها دې کې دا دی چې د دغه کمپلینټس والا یو دا دغه دی چې دې کې مونږ ایویډنس ته ګورو که نه نو ایویډنس خامخا چې ایویډنس باقاعده ایویډنس چا سره نه نو بیا خو سړی ایکشن هغې باندې نشي اخیستی نو ایویډنس ته ګورو چې واقعي د سره دغسې زیاتی شوی دی یا دا جسټ فار د سیک آف سیټلینګ پرسنل وینډیټا دا کمپلینټ کوي لګیا دي. نو فالس کمپلینټ هم راځي کله نه کله باقاعده نو مونږ که دغسې فالس کمپلینټ وي نو بیا هغې باندې ایکشن نه اخلو. صحیح دی. یو کس دی هغه نوم باندې ګاډی دی کس مړ شو بیا ګاډی به څرنګه ټرانسفر کیږي دا څه پروسس یو دا ووایي او بل دی هم ووایي چې یو کس سره بایومیټریک یا بایومیټریک ورنه ورک شوي سلیپ چې دي به څه پروسس کوي؟ دې کې دا دی چې یو کس وفات شو نو دا د ګاډي چې کوم دی دا پراپرټي چې کوم دی دا د ورثه والا پراپرټي شوه د بچی وي د وایف وي دا دغې پراپرټي جوړیږي نو د چې کوم بچي دي دا به یو خو به دا کوي چې اف آر سی به راوړي فیملی رجسټریشن سرټیفیکیټ فرام نادرا. دې نه علاوه د کس چې کوم وفات شوی دی د ډیث سرټیفیکیټ به راوړي. دې نه علاوه دی به عدالت نه یو سکسیشن سرټیفیکیټ ورته وایي هغه سکسیشن سرټیفیکیټ به راخلي. دې نه علاوه دا څومره خویندې وروڼه چې کوم دي دا به یو په سټامپ پیپر باندې یو دغه ورکوي یو کس به نومینیټ کوي په خویندو وروڼو کې چې دا کس مونږ نومینیټ کړو او دی چې کوم دی اوس د ګاډي چې کوم دی بل کس ته ټرانسفر کوی شي نو د کس والا دغه چې کوم دی په اتارټي باندې به مونږ دا ګاډي بل کس ته ټرانسفر کوو. نو دا درې څلور شیونه چې کوم دي چې کله ډیث وشي دې کیس کې دا ضروري دي. هغې نه علاوه بل کوېسچن تاسو چې و بایومیټریک داسې دی چې زمونږ اوپن بایومیټریک نه دی زمونږ دا دی چې یو کس راشي آفس ته نو مونږ آفس کې ورته ټریکینګ آی ډي جنریټ شي ټریکینګ آی ډي جنریټ شي هغې مونږ دې ته پرنټ ورکو د نادرا ای سهولت مرکز ته لاړ شي هلته کې هغې خپل بایومیټریک وکړي هغې پرنټ مونږ ته راوړي. نو هغه ټریکینګ آی ډي چې کوم دی هغه بار بار مونږ مطلب دا دی چې مونږ سیسټم کې آلریډي اویلیبل وي هغه دوباره مونږ پرنټ اخیستی شو. دا چونکې اوپن بایومیټریک نه دی دا هغه ټریکینګ آی ډي بیسډ بایومیټریک دی نو دا چې کوم دی که ورک هم شي نو دا دومره ایشو نه دی. دا صحیح دی. دا تاسو ایکسایز آفس چې دی پېښور کې دلته ډېر ذات ایجنټ سي وایي چې مونږ ته پیسې راکړو ستاسو کار به وشي اور کیږي هم آیا ستاسو خپل امپلایز یا بهرینې کسان؟
نه ایجنټس چې کوم دي دا مونږ امپلایز نه دي دا پرایویټ خلک دي او دا مونږ بار بار خپل کیمپینز کې خپل اویرنس کیمپینز کې دا خبره مونږ کنوي کوم خلکو ته چې د ایجنټس نه لري اوسئ تاسو خپل راځئ او خپل کار کیږي افیس کې او تاسو ته به په پریارټي بیسس باندې به تاسو کار کیږي او ایجنټس چې کوم دي هغه زمونږ نمائندې نه دي او مونږ خپل مطلب عوام ته او خلکو ته دا بار بار مونږ دا خبره کنوي کوو چې دی مطلب دا دی چې دا زمونږ خلک نه دي بیا تاسو ایجنټس الاو کوو ویلې خپل هیډ افیس کې نه مونږ هغه کې ایجنټس الاؤډ نه دي او که چېرته هم دا راځي نو دا زمونږ پالیسي ډپارټمنټ پالیسي نه ده چې دا الاو شي ډپارټمنټ صحیح دی اچھا دا وایي چې تاسو د ټیکس اوبلیګیشنز چې دي عوام د پاره دا تاسو څرنګه سټیزنز ایجوکیټ کوو شهریان چې دا تاسو ټیکس اوبلیګیشنز دي ها دې باره کې یو خدا دی چې مونږ سیمینارز ارینج کوو ټیکس اویرنس حوالې سره خاص کر کې یونیورسټیز کې دې نه علاوه چې کوم ټریډر یونینز دي او د پراپرټي بارګینز چې کوم مالکان دي دا مونږ راغواړو افیسز ته دې نه علاوه نور چې کوم بازار کې هغه دي تاجر یونین والا برادری د هغې سره مونږ ملاقاتونه کوو دې باره کې دا اویرنس پیدا کوو بل زمونږ چې کوم سوشل میډیا پیجز دي ګروپس دي هغې کې مونږ دې باره کې یو ډېر عام فهم ساده الفاظ کې مونږ دا پوسټ اور بینرز دا چې کوم دی دا شیر کوو چې خلکو کې دې باره کې اویرنس راشي دې ته ټیکس ریټس پته ولګي دې کوم فارمولې باندې دا ټیکس کلکولیټ کیږي دا پته ولګي نو دې حوالې سره مونږ چې کوم دی دا اویرنس کریټ کوو اچھا دا پنجاب ایکسایز چې دی دا نمبر پلیټس نه ورکوي اوس ګاډیانو ته دې باره کې خو ماته ایگزیکټ پته نشته خو زما په ماته خیال اوس پروډوسر وویل چې هغوی نمبر پلیټس نه ورکوي پنجاب والا چې نمبر پلیټس نه ورکوي آیا مونږ به بیا څه کوو جعلي نمبر پلیټ به لګو مطلب ډوپلیکیټ زما په خیال ماته خو ایگزیکټلی دې باره کې معلومات نشته خو پنجاب والا زما په خیال دې خلکو ته دا هغه ورکړی دی چې دې مارکیټ نه هلته جوړوی شي نمبر پلیټس او بیا هغه لګوی شي بټ آی ایم ناٹ شور اباؤټ اټ صحیح دی زه په خپل هم دې کې شور نه یم دې وجې نه ما تاسو نه پوښتنه وکړله دا ډوپلیکیټ نمبر پلیټس څه طریقه کار چې مطلب عوام ته لږ پته ولګي که نه چې اوریجنل نمبر پلیټ ورنه ورک شي بیا به څه پروسیس وي ډوپلیکیټ نمبر پلیټ دپاره دې پروسیس دا یي چې دی به کس به اف آی آر وکړي اف آی آر به مونږ ته راوړي افیس ته او دلته کې به دوباره ډوپلیکیټ نمبر پلیټ ته اپلای وکړي آن د سبمیشن آف سرټن فی نو هغه به ډوپلیکیټ نمبر پلیټ ته اپلای وکړي نو مونږ بیا هغه چې کوم دی ډوپلیکیټ نمبر پلیټ ورته جوړ کړو او هغه ته بیا ملاو شي تاسو د اویرنس کمپینز خبره وکړله دا تاسو کلی کې کو اویرنس ویلې خار خلک چې سټیز کې چې اوسیږي هغوی ته زیاتر پته یي که نه چې کوم رولر ایریاز کې اوسیږي کلی کې اوسیږي هغوی ته د حساب کتاب دومره نه پته هلته تاسو څه کوو هغې کې دا طریقې کار دی چې مونږ کوشش دا سوشل میډیا تاسو ته پته ده نن سبا هر چا سره موبایل دی هر کس ورته ایکسس دی سوشل میډیا ته نو مونږ موسټلی دا په سوشل میډیا باندې کوو هغې نه علاوه کلو کې دیهاتو کې چې کم تاجران دي یا چې کم هلته کې کمیونټي ده هغې لیډر سره مونږ ملاقاتونه کوو نو هغې ته کم هغې نه علاوه هلته کې بینرز یا پمفلیټس وغیره هغه دا مونږ ولګو مختلف مین ځایونو کې نو هغې ذریعې سره مونږ کوشش دا یي چې دا پیغام دی ټولو خلکو ته ورسي تو دې کې تاسو څه میس میډیا سوشل میډیا نه علاوه پرنٹ میډیا یا الیکټرانیک میډیا دې هغه اخلو بالکل دی کې مونږ ایڈورټایزمنٹ وغیرہ زما مطلب پرنٹ میډیا چې کوم دی کې مونږ ایڈورټایزمنٹ کوو خاص کر کې خو زمونږ مین دغه چې کوم دی هغه سوشل میډیا باندې مونږ کوشش دا ځکه چې نن سبا تاسو ته پته د پرنٹ میډیا والا دغه چې کوم دی لږ ویورشپ کم شوی دی او سوشل میډیا یا ډیجیټل میډیا چې کوم دی د ویورشپ زیات شوی دی نو زمونږ کوشش دی چې مونږ دې ذریعې سره د خلکو ته خپل پیغام ورسو صحیح دی یو کس دی تاسو هغه نه ټیکس کلیکشن ته لاړو هغه تاسو ته ټیکس نه ورکوي لیټس سے ریل اسټیټ دا پراپرټي ډیلر دا تاسو بیا د څرنګه انفورس کوو چې څوک ټیکس پیئر نان کمپلاینس کې راځي ښه دې کې دا یي چې زمونږ پهله کوشش دا یي چې تھرو نیګوسیشنز او تھرو کنوینسنګ چې کوم دی مونږ کوشش دا یي چې دا کس چې کوم دی مونږ کنوینس کو او دا ټیکس جمع کړي نو مونږ ورسره سټاف ورسره ملاقاتونه کوي او سټاف والا دغه باندې ونه شي نو زه خپله ورځم هغوی سره ملاقات کوم
هغې نه علاوه زمونږ چې کوم لیګل یو پروسس دی هغه مونږ خامخا پوره کوو، چلان ورکو، هغې نه بعد شوکاز نوټس ورکو، هغې نه بعد فاینل نوټس ورکو. هغې باوجود هم که کس نه راځي نو ایونچولی فاینل یو بیا میټینګ ورسره کوو. نو اینډ کې زمونږ سره دا د پراپرټي یا دغه سیلینګ اختیارات وي، دا پریمیسز چې کوم دا مونږ سیل کو او بیا چې کله کس د ټیکس جمع کړي نو موږ انسیل کو ورته. چې تاسو دا پراپرټي سیل کوو د کې سکیورټي ایشوز نه راځي؟ سکیورټي ایشوز داسې دی چې مونږ سټاف دپاره خو وی آر ا فورس که نه، نو مونږ دپاره مونږ سره پولیس هم مونږ همراه وي، نو مونږ ته خو دې حوالې سره داسې خاص پرابلم نه جوړېږي، اوسه پورې نه دی جوړ شوی. پهله مونږ کوشش دا یي چې نیګوسیشن سره وکړو، هغې نه علاوه چې کوم تاجر برادري ده هغه په کانفیډنس کې والو، هغې صدر هغې کابینه چې کوم وي، نو که به دغسې یو دوه درې کسان چې کوم دی هغه ډېر زیات ریزسټنس شو کوي نو پولیس هم موږ سره وي، نو سیلینګ کې داسې خاص پرابلم نه جوړېږي. او ټیکس کلیکشن تاسو ته اسانی سره وشي یا دې کې تاسو ته مشکلات راځي؟ ټیکس کلیکشن خو تاسو ته پته ده ډیولپینګ کنټریز کې لږ یو مشکل کار دی چې اکانومیز چې کوم وي هغه دومره ښه نه او نو خامخا خلک چې کوم وي هغه یو خو خپل سیوینګز هم دومره نه وي، بل هغه ریزسټنس هم وي خلکو طرف نه. نو دا دی چې دومره ایزی کار خو نه دی، خو بهرحال زمونږ کوشش دا وي چې مونږ چې کوم ټارګټ یې میلاو وي ډپارټمنټ طرف نه، ګورنمنټ طرف نه، مونږ کوشش دا وي چې هغه مونږ کمپلیټ. اور دا مرجډ ایریاز چې دي قبایلی اضلاع NMDs دې کې ټیکس کلیکشن څرنګه کیږي؟ ولې هلته خو به ډېر مشکلات وي. NMDs چې کوم دي دې کې خو ټیکس چې کوم دی خاص کر کې صوبایي ټیکسز چې کوم دي دا خو فی الحال نشته، پراپرټي ټیکس یا د نور ټیکسونه چې کوم دي. نو هلته جست زمونږ چې کوم رجسټریشن موټر رجسټرینګ اتھارټیز دي هغه چې کوم دي آفیسز کولاو شوي دي، هلته کې ګاډو رجسټریشن کوي، موټر سایکلو رجسټریشن کوي، دې نه علاوه هلته کې فی الحال ټیکسز نشته دي. صحیح دی. تاسو چې دا ټیکس کلیکشن کوو دې کې هائی پروفایل کیسز به ومي، سینسټیو ایشوز به ومي، تاسو بیا څرنګه هینډل کوو پریشر چې راځي برنه؟ زمونږ داسې دی چې زما خپل 10 year سروس کې ما ته خو داسې چېرته اګزامپل یا چېرته پریسیډنټ نه دی میلاو شوی چې ما ته چېرته منسټر کال کړی یا سیکرټري کال کړی چې ما یو ځای سیل کړی یا ما یو کس باندې پریشر اچولی او ما ته یې دا ویلي چې دا کس نه ټیکس مه اخله، ځکه ټیکس چې کوم دی دا یو د سټیټ یا قوم امانت دی، قوم امانت دی، د سټیټ یو بنیاد دی که نه، سټیټ اور سټیزن اور چې کوم د ګورنمنټ درمیان کې چې کوم دغه دی ټیکس هغې کې یو ډېر غټ کردار ادا کوي. نو ما ته یا موسټلی زما کولیګس ته داسې چېرته دغه نه دی راغلی کال یا میسج. د ټیکس کلیکشن کې تاسو څرنګه کوارډینیشن جوړاو FBR سره، کسٹم سره؟ ها دې کې مونږ FBR چې کوم دی مونږ دی والا ود هولډینګ ایجنټس یو، لایک ګاډي کله مونږ رجسټریشن کوو نو هغې کې اکثر ګاډو کې یو ود هولډینګ ټیکس وي، بالکل مونږ یا انکم ټیکس وي، نو مونږ هغه ټیکس چې کوم دی هغه کلیکټ کوو په FBR په بیهاف باندې، اور بیا هغې چې کوم خپل هیډ وي هغه ټیکس چې کوم دی چې کله مونږ جمع کوو نو هغې هیډ کې جمع کوو، نو دې ذریعې سره مونږ هغې سره یو قسم ته لینک شته دی FBR سره. صحیح دی. ایکسایز اینڈ ټیکسیشن نن سبا ټولو نه غټ میجر چیلنجز څه فیس کوي؟ ها دې کې دا دی چې یو خو چونکې اکانومي د ملک اکانومي یا صوبې اکانومي دا چې کله لږ خرابي نو خامخا هغې ټیکس کلیکشن باندې هم فرق پرېوځي، نو یو خو دا ایشو دی. بل دا دی چې لا اینډ آرډر سچویشن سره هم د ټیکس کلیکشن یو خامخا یو تعلق وي. نو زمونږ ساوثرن ډسټرکټس چې کوم دي دا چې کوم دي دې کې لږ تاسو ته پته ده سیکیورټي پرابلمس شته دي، نو هغې د وجې نه هغه ټیکس کلیکشن باندې ډېر زیات فرق پرېوځي، یو چیلنج وي هلته کې مونږ دپاره. نو بهرحال مونږ کوشش دا وي چې ډسپایټ آف دی سرکمسټانسز مونږ کوشش دا وي چې خپل ټارګټس اچیو کړو او بهتر طریقې سره دغه وکړو، خو بهرحال دا چیلنجز شته دي د سیکیورټي. دا مستقبل کې تاسو کوم دا 15 کالو کې 10 کالو کې څه داسې ریفارمز اور انیشیټیوز دي چې کوم راځي ایکسایز ډپارټمنټ کې؟ ها دې کې د اوس ریسنټ چې کوم انیشیټیوز شوي دي کرنټلی یو خو دا دی چې سمارټ کارډ انټروډیوس شوی دی، پهله به کاپیز وې
د موټرسایکل او گاڑو والا کاپیز وي او سمارټ کارډز دي. دینه علاوه دا ټیکس نظام چې کوم دی ټوکن ټیکس کو زمونږ والا آنلاین شوی دی. دینه علاوه پراپرټي ټیکس شو, پروفیشنل ټیکس شو او نور چې کوم ټیکسز دي د باندې کار لګیا دی. او دا مونږه کوشش کوو چې دا آنلاین کو او ټیکس پیئر چې کوم دی هغه کورنا چې کوم دی دا دته چې کوم دی دا ټیکس جمع کولی شي. دینه علاوه مونږ د ګاډو رجسټریشن حوالې سره چې کوم د مونږ موټر ویهیکل رجسټریشن سیستم دی هغه مونږ ټایم پر ټایم اپډیټ کوو, نوي شیزونه پکې اډ کوو. دې کې یو بل غټ انیشیټیو کې دی چې تاسو په میډیا باندې هم اورېدلی وي. مونږ یو لگژري نمبر پلیټس والا لگژري نمبر پلیټس والا شهباز شریف, عمران خان هغه چې کوم دی هغه انټروډیوس کړی دی. نو هغې کې چې کوم خلکو ته یو خپل مرزه دا والا خیبر پختونخوا ایکسایز کړی دی فیډرل کیپی ایکسایز کړی. اچھا تاسو کړی دی دا. نو دې کې چې چاته خپل مرزه والا رجسټریشن نمبر پکاري نو هغه ته به مونږ ورکو آن د پیمنٹ آف سرټن فیس. نو دې کې مختلف دغه دي نمبرې دي او هغه چې کوم دی 27 جنوري باندې دی ولا یو اکشن بکیږي چې کوم ټاپ نمبر دی. نو هغه بیس پرایس چې کوم دی 10 لک روپے دی. نو هغه بیس دې کې به تاسو ته لیګل چیلنجز نه راځي؟ تاسو چې لیټ سے نواز شریف, آصف زرداری صاحب هغوی نوم تاسو هغه کو آکشن کو نمبر پلیټ کې او کے پی گورنمنٹ کوي, فیډرل نه کوي, دې کې به تاسو ته ایشوز نه راځي مخکې؟ دې کې تاسو څه پروسس کړی دی پرمیشن زموږ موټر ویهیکل آرډیننس شو او هغه انډر چې کوم رولز دي دغه نمبر پلیټس ته مونږ آلریډي هغه موډیفای کړي دي. یعنی دا چې کوم د سکیم دی د ته مونږ پهله کوم لیګل بیس دی هغه مونږ ته جوړ کړی دی, هغه لیګل ریکوایرمنټ مونږ پوره کړی دي. هغې نه بعد دا شی مونږ ایډورټایز کړو اور اوس به چې کوم دی 27 جنوري باندې دی والا آکشن کیږي. بیس پرایس چې کوم دی هغه چې کوم ټاپ نمبر دی هغې والا 10 لک روپے دی. دې نه علاوه موټرسایکلو باندې هم او مختلف قسم ته ګاډیو باندې هم که څوک خپل چوایس نمبر لګول غواړي نو هغې مختلف کیټګریز دي. نو هغې کیټګریز کې هغه کس نمبر لیټ سے زه اوس خپل ګاډۍ باندې خپل نمبر پلیټ لګول غواړم, حذیفه کولی شم او څومره خرچه به راځي؟ مطلب څرنګه هغه کې بیس پرایس 10 لاک دی, عام شهریانو د پاره چې خپل نوم باندې اخلي اور دې کې بیا ډوپلیکیشن به هم راځي. ته زه خو حذیفه نه یم, ډېر حذیفه به وي, تاسو څرنګه رحمان یو داسې ډېر رحمان به وي, هغه ډوپلیکیشن کې به بیا تاسو څه کوو؟ دې کې دا دی چې پرایسز چې کوم دي هغه ډفرنٹ دي که نه. مطلب دا دی که حذیفه 1 2 3 وي نو بیا هغې بیل پرایس دی. صحیح دی. که حذیفه 1 وي هغې بیل پرایس دی, حذیفه 1 2 وي هغې. اچھا حذیفه 1 یو ځلې وشول بیا بل کس نشي اخیستلی حذیفه 1؟ نو دې دا زما په خیال دې کې بیا خو به ډوپلیکیشن به راځي که نه؟ جی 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 جی. نو دا زما په خیال دا دی چې دې کې چونکې هغه چیسز نمبر ډفرنٹ وي, حذیفه 1 والا یو والا چیسز نمبر بل نمبر ډفرنٹ وي خامخا. نو زما په خیال دا به یو ځل کېږي. زما هم دا خیال دی ولې څرنګه ایمیل تاسو یا یوزر نیم جوړ کو کنه حذیفه 1 2 3 بیا بیان نه رجسٹر کیږي یا وی اور یوزر آلریډی ان یوز. جی جی بالکل صحیح دی. ټایم هم کم دی, تاسو نه به آخري سوال کوم, تاسو ټیکس پیئرز چې دی خیبر پختونخوا کې هغوی ته تاسو څه میسج ورکول غواړو؟ ها زما میسج دا دی چې مونږ تاسو ټرانسپیرنسي خبره وکړه. نو مونږ کوشش دا دی چې ډپارټمنټ کې ټرانسپیرنسي راولو, دا ډیجیټایز کو مختلف نظامونه چې کم دي او ټیکس پیئر والا د افیسر انټریکشن کم نه کم کو چې هغه ګر بیٹھے هغه چې کم دی هغه ته صحیح ایشوز وي چې هغه ګر بیٹھے حل کیږي. بل دا دی زمونږ طرف نه به کوشش دا چې دا نظام مونږ ټرانسپیرنٹ کو او ټیکس پیئر والا څومره هم چې کم کمپلینټس دي هغې څومره هم ایشوز دي هغه ایډریس کو. دا دی چې ټیکس چې کوم دی دا د یو سټیټ یو گورنمنٹ دا یو بنیاد دی, دی نه بغیر نه گورنمنٹ چلی دی شي نه سټیټ چلی دی شي. نو ما پیغام دا دی چې کم هم ټیکس پیئرز دي په ټایم باندې خپل ټیکسز جمع کوي. هر کال مونږ جولائی کې جولائی اگست ستمبر کې مونږ ریبیټس وي کرنٹ ټیکس باندې 20% 15% داسې ریبیټس وي, نو هغې نه هم تاسو فایده اخیستلی شي. خو دا دی چې خپل ټایم باندې دغه جمع کوئ او زمونږ ایکسایز ډپارټمنټ طرف نه به کوشش دی چې تاسو میکسیمم مونږ فیسیلیټیټ کو او تاسو چې څومره هم کمپلینټس وي هغه مونږ ایډریس کو
دا زما طرف نه یو میسج دا ټیکس کې چې تاسو ټیکس ولا خبره وکړه د ټیکس فیسیلیټیشن تاسو داسې څه خپل جوړ کړی دی سنټر ټیکس فیسیلیټیشن سنټر عوام د پاره ویل عوام دا وایي یار مونږ خو ټیکس ورکو مونږ ته څه واپس فیسیلیټیز نه ملاویږي ها دې کې داسې دی چې زمونږ ډپارټمنټ چې کوم دی جسٹ ټیکس کلیکشن ډپارټمنټ دی کنه زمونږ منډیټ ټیکس کلیکشن پورې دی اوس هغه ټیکس باندې سکول دی هغه د ګورنمنت ریسپانسیبিলিټي دا هغه باندې څومره ډیولپمنٹ کوون دی څومره پیسې کم یو سېکټر ته مختص کونی دي دا د ګورنمنت دا زموږ منډیټ نه بهر دی او ټیکس فیسیلیټیشن د لپاره موږ ټیکس فیسیلیټیشن سنټر هم دی دلته شامي روډ باندې پېښور کې او نور مختلف آفیسز کې هم زموږ کمپلینټ سیلز هم دي نو هغه کې چې کوم دی موږ کوشش دای چې دا فیسیلیټیټ کو عوام صحیح دی رحمان الدین صاحب تاسو ډیره شکریا چې تاسو راغله امید کوم تاسو مستقبل کې بیا به هم راځو ګرانو کتونکو څرنګه تاسو اوریدل ایکسایز ډپارټمنټ منډیټ حواله سره هغوی څه کار کوي څه فیسیلیټیز عوام ته ورکوي امید کوم تاسو به ورنه مستفید شوی یو خپل کوربا محمد حذیفه ته اجازت ورکې بل هفته 6 بجې پورې الله حافظ